الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد المرسلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته وذريته ووصيه. أما بعد، فقد قال الحكيم في كتابه: لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. بر محمد وآل محمد صلوات. عزیزان گرامی، جمعہ مبارک اور ایجاد ذہن کی حکومت سے ڈیر رئیس پہ بیان کم ہو اتفاق دے چھ جمعہ ریجے بیا خود بیوی بیا خبری وشوالی دیوا جنا لیٹ اشوا خبر مختصر انشاءاللہ توسو تب زحمت ندیر کم صرف داد تدروائیم جمعہ ریجی کم غسل دے ڈیر زیاد ثواب لری کا چھو نوی کڑے او سیال اور شوی تو سی خونی کی آغا غسل کوای شوی فقهاو پنیخدی دا جمعی غسل وقت سبیل المنزن ونیسا تا مخام المنزن پوری دی ادانی اکسا کم ٹیم کی تغاڑی کوای شوی خو بہتر فضیلات وقتی زہر نمخ کی دی چا اختیم تا غسل وکی دا قرآن مجید میں ایوا آیاتو سو پا خدمات کی تلاوات کرلا اللہ رب العزت دغی آئی کی فرمائش گئی لقد خلقنا الانسان ما انسان پیدا کرلو فی احسن تقویم بہترین سرعت کی بہترین ہیکل کی بہترین فریم کی ما انسان پیدا کرلو اللہ رب العزت ٹولا کائنات پیدا کری دی ٹولا کائنات خلق کرلو اسمان وزمہ کی اللہ رب العزت خلق کرلی چیتا اللہ فخر اور باندی نوا کرلو اللہ رب العزت سمندر روان کرل خلق کرل چیتا فخر اور باندی نوا کو توجہ موسر بکاوی غرن عوض روال اللہ رب العزت فخر اور باندی نوا کو کی ناغر یو جائے کیو شاہ یو سلاو توستے محمد والی محمد والی تولا علام اللہ رب العزت خلق کرلو فاخری نوا کرلو صرف یہ جائے کہ اللہ رب العزت خپل خلقت باندی فاخر وکو کلا کلا چا انسان جوڑ کرلو اول اول آدم علیہ السلامی چا کلا خلق کرلو لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ما انسان بہترین سرعت کی خلق کرلو اگر با دی فتبارک اللہ احسن الخالقین وقت سے اتا خدای چورا بہترین خلقات والا دے چورا بہترین انسانی خلق کرلو دیر صفات انسان تاویر کرلو خود تولونا عظیم نعمات اللہ رب العزت موتا تر کردے اگا عقل دے عقل حیوانانو تا ندے ویر کردے چرندو پرین تا ندے ویر کردے موتا تا عقل رو کرلو دیو نعمت و رحمت دے خدای طرفنا اجاکا امام امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام فرمائش کی قبیحن لذی العقل ان یکون بہیما وقد امکنہو ان یکون انسانا چا دیرہ بعد خبر دے انسان دے پارا چا اگا انسان دے و جان اگا حیوان جڑے وی مولا علی دی ہے
قبیحن عیب دے باد دے دا ڈیرا زیشت خبر دے انسان دا پارا چاہدا ممکن دے چھتون انسان وسطی ایدی پا باوجود بیا اغا حیوانیت طرف تا چی حیوان جو نجوڑوی نو دوری جی چھولے ایمو انسان پینجش پیگ مجلیس بی ایمو موضوع با انداوی چھ ایمو تو چھ ذمہ داری دے دے انسان چھ دور عظیمی خال کردے ایمو تو خدای پا مقابلی کی چھ ذمہ داری دے رسول اکرام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا مقابلی کی چھ ذمہ داری دے وہ اہل بیت پا مقابلی کی ایمو تو چھ ذمہ داری دے چھ مسئولیات دے ایمو تو چونکہ رسول اکرام دے چھ انی مسئولون و انکم مسئولون زہم مسئولیوں مونا با پختنہ کی گی و انکم مسئولون تو سنو بیا پختنہ کی گی حتی قرآن کی دیتے ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک عنهم مسؤولا دغه تو ته زړه دیر کړی دی سترګې دیر کړی دی لاس دیر کړی دی هر یو جز قیامت ورځې باندې به الله رب العزت دوی نه سوال کوي تب نه غوړي ایتو لاس به ګویا کیږي تب نه غوړي ایستا سترګې به والی آئی مسؤول یو هر یو انسان ایمو تو مسئولیات چه دے اللہ رب العزت تو خدای پر مقابلی کی مو تو چسی مسئولیو چسی ذمہ داری دے ایمو تو اول اول ذمہ داری ایمو تو دارے چا دا خدای معرفت پکور دے حسیل کو اجا کہ امام حسن مجتبی علیہ السلام پر خدمت کیو کاس کا لراغ للو بلند آواز سے صلوات واسطہ راغ لو و نپختنے وکا یبن رسول اللہ دا مو دواوانی کا ہوئی مو دواوانی ویلی نقبلی گی و دیتا انکم تعبدون من لا تعریفون چونکہ تو سیده اگر ذات عبادت کوئی چا اگوی تو تا معرفت هم نده حسیل بس لگیا یو ٹریٹی کوئی اس کیوں گی دا معرفت دیتا حسیل نده و عبادت کی لگیا یو عبادت دیکا وی دیو جن دوانی نکبلی گی ضروری ده د خدای معرفت انسان پکار ده حاصل کی امام علی علیہ السلام دی چې من عرف الله توحد کله چې خدای معرفت تو حاصل کړلو اخ نه بعد به ته موحد شي انا بعد به صحیح خدای یو پیژندې وحدانیت قائل به شي د نن څه ملحدین زیات شوی دی معاشره کې الهاد طرف تا خالق لور دی کفر طرف تا ارتداد طرف تا قیامت سی خوندی قرآن سی خوندی اعتکاف سی خوندی اعمال سی خوندی ویلی چونکہ ده خدای حقیقی معنو سره معرفت نه ده حاصل کرده امام علی دی من عرف الله چوتا خدای او پیشندلو بل جه دی من عرف الله و عظمه چوتا الله رب العزت او پیشندلو و عظمت قیلشو من عفاه من الکلام یاغه خلب یا بعد شیونا و دریگی یاغه بیا لوتی نه ای یاغه بیا فضلیات نه ای یاغه بیا زیاری گلوچ نه کبی کچری خدای معرفت حاصل کو اوس سوال دا دی وډونو زه توسی ان شاء الله خپل موضوع سره بیا یو د سینې ته شروع هم خبرې کوم او توسی نه پی گوی ما سرا بیا خوان نکی چوکی جن موضوعات سختی خوز با تاسی جان سرا بیا یا آواز بلان سلام یا الله موی تو معرفت سنگی حسیل گو رسول اللہ دی چھ اے خدای معرفت حاصل والا ممکن نہ دے مگر کچری معرفت حاصل کرے دے یو ما حاصل کرے دے یو علی علیہ السلام حاصل کرے دے دا علی معرفت جو حاصل نہ دے کرے مگر یو خدای حاصل کرے دے علی معرفت یو ما رسول اللہ حاصل کرے دے دے امام معرفت جو حاصل نہ دے کرے کچری حاصل دے صرف خدای تا حاصل دے و علی ذات تا حاصل دے تو کلا ممکن نہ دے بیا چنگی خو نا الله رب العزت دی چې هغه حق ته نه شي رسیدای خو بیا تو ته ځن نشانه خیوم هغه نشانه ونه ایمان لک څه معرفت تو ته حاصلیږي قرآن دی چې سنریهم آیاتنا فی الافاق و فی انفسهم حتی یتبین لهم انه الحق زه د کائنات کې انسان ته نشانه خیوم علمتونه خیوم نشانه و فی انفسهم او ای دوی ذات کی هم ای تو ذات کی تو تا نشانه خیام و اغنه حتی یتبینا اغنه بوازیه شی چه خدای حق ده معرفت بیده تا حسیل شی چشی نه حسیلی گی معرفت کائنات کی چنده ششیو ندی و هم ای تو ذات کی دسی مایی خیلی خدای دی آئی چه غور رو باندی وکی
ایتو معرفت تو تا لکھ چا حدا پوری حاصلی گی انسان تا سوچو کورو را تکل یو کور جڑاوی یو کور جڑاوی حقد پار اول کم تا پیپ سسٹم کئی دو بو بمبے ایو کمری تا بوزی بلی کمری تا بطروم تا کچن تا اگا پیپ لائن بیای چورا تکلیفی چکل پلمبرو تی کچو تی تو سو آگا تارون نوالی پیپو نو سر مکس کی گی نا پی گی دا گارم آگی چیتا بوتلو تور دا سوڑ پیپی چیتا بوتلو نا پی گی ایتو بدان کی چو ساوا چو زر رگونا اللہ رب علی ذاتی خی چنگی بوتلی دیا تول رگونا رچی رچی اخیری تو ستر گی ایو باریک رکس ملوی گی چو کروڑا لنزونا ایتو ستر گی کی اللہ رب علی ذاتی خی دیو دا یو انچ ستر گا چو کروڑا لینزونا ایو بلسنه ملویگی که ملوشوال ساردلان دیخ پی با دا پاس همو تا بریخی تو تا سه یو اینچ نا یو گاز پیپ تو تا دیر کم یو گاز تو تا سه دیر کم چه دیکی ترونه بوزه چورا ترونه بوزه دوه زاره پینزه زاره واغا بیا خبال منزو کی جنگی دی تو سوچو که تو تا ای گول سترگه ندیر کرده بدون شکل کی سترگه دیر که ویلی چی تا سوچ ده کرده دیوا چې نه کسترګ د ګول به جوړې دی و خبو کې تویدار او تویدا و خبو ده نه تلیدا ایتو ته میځو کې خوګو کې وخت دې کې دیوا چې نه څنګه حشرات خو بیا ولې به هوښوي حشرات ایتو خوګو ته ایتو پیزي ته نو نه وزي یو یو شی باندې ته سوچ وکا دو ساو نه پورتا اډو کې دې کړې دي ته هر جوس کې ته الله رب العزت اډو کې دې خبري شل زر سلی وی مو توري دي کې خلو شل زر دا میډیکل ساينس نه مو کوم پړو کړل هغه تحقیق په مطابق ریسرچ په مطابق شل زر سلی وی سان سي بریفینګ ته وری دي کې خلی خدای شکریا نه د کوي کورونا وو یو وړو کې سلندرې ته اکسیجن لګولې په لکو روپې دې ورکولې هغه نه ملوي ته دا سیلیوی دا پا پیسو خستالا سلینڈر کی اکسیجن مفت دوری جی کی شل زر سیلیوی خلی بیانا پیشن دی خدای ایک لاکھ پندرہ ہزار دو سو دو پیرے ایتو زڑ ڈبی گی وری جی کی ایک لاکھ پندرہ ہزار دو سو دو پیرے ایتو زڑ دڑکنگی بے کلکولیٹر کے حساب کوئی بے ایک سوئی سوچو کہ اللہ رب العزت ای تو نفس کی تو دے آئی تا پنگر پرنٹ دا وقت سورورا پین ساٹھ نا ستر لکیری دی دخ کے چو عرب انسانان اللہ رب العزت تک کائنات کی خال کری دی ایوے گواتی پرنٹ بل سارا نمی لوی گی چو کروڑا پیزی اللہ رب العزت خال کری دی انسانانو دا چورا جامی کی توسی نوشی پینچ زر کسان ایوے بل سارا پیزی آن نمی لوی گی وفی انفسهم سنوریهم آیاتینا لکھ سوچو کہ قرآن باندھے ہو بہترین درس دے قرآن سنوریهم آیاتینا اللہ رب العزت زخبل آیات تو ستا خیام فی الافاق کائنات کی وفی انفسهم کائنات سوچو کہ کائنات خبر ایتا زمکا تیرہ ہزار کلومیٹر دے ایو کونچ نا بل کونچ پوری ڈیریک کچی ری لین ہوئی دا کگی وگی لیاری دا سمندر نا بیار تا لیاری نا ڈیریک لین ہوئی تیرہ ہزار کلومیٹر ایتا دنیا وسعت دے او بیا ایمو نظام شمسی ایتا دنیا چو کم جائے کی موجود دے چورا کہکشان در یاب چوال کسا کہ اینو دیر وسی دے اگ تا تلالی پارا کم نظام کی تا موجود دے چا اگا میرستر گا توی اگا میاشی توی گی سیاری توی گی میرستر گا ویلوڑ دے دیتا ویلشی نظام شمسی ایمو ابحاث خو مشکل نشوالا کنا خبری مشکلی خو ندی که مشکلی بی یو سلوات واسطوی چه اسانی شی تاسو تا یو رفتار دو گاڑی ده یو رفتار دو مردکی ده چه آقا چورا تیز سی یو رفتار دو سترگو ده چه زی یکم سترگو ولی ما مخم مخمت مخنا مولی ده چورا تیز ایسه ایما سترگو لڑا لا یو رفتار دو نور ده نور نور رفتار خبر ہوئی تین لاکھ کلومیٹر ایو سکنڈ کی مزال کبھی تین لاکھ کلومیٹر نور یہی کہ چیری ایمون نظام شمسی مانچ ترسے گی پکار دے اووووس زر کالا نوری سفار وکی و براسے گی سنوریہم آیاتنا فی الافاق نپچون ایوہ سیارہ دے سینس والا بنو سویدال تکی ریشی تو سباک بھی لیوی نپچون ایوہ سیارہ دے ساڑی چار عرب کلومیٹر موتانا وریا دے
چورا سڑی چور عرب کلومیٹر 164 سال کی آگا یو پیرے چکار بھئی دنیا اگنا چکار بھئی صحیح شو 164 سال کی ہے اللہ رب العزت ہی چھتا کہ معرفات ہی مغاڑی معرفات مطو تلیاری خیلی دی لکھو قرآن پڑھو کا دا خدا علمتونا دا آیتونا وقسا ننشانے ما وقسا تب یقیناً ورسے گی ما معرفاتا حیواناتو کی وقسا چارین دو پارند کی وقسا بس دا ایواد بی آئی آئیم ختمو پھلا رائی دا سنے نحل دے ورورا حیواناتو کی وقسا چولا آیتونا اللہ رب العزت ہی دی تا دو پارا چھتا پوئی شوا انسانا تا طولا کائناتی تو تا مسخر ما تو تا مسخر کرے دے قرآن دے بسم اللہ الرحمن الرحیم وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذ من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون تما نحل تا دي بيجنو غلاوزا يو بيجنو غلاوزا يو مشري تيوي تو دي تو سي بختو كي مير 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 دانا ماي مو زين كي نارتا مير دت غلاوزا تا الله رب العزت وحي وكرلا تشي بمتعلق ان اتخذ من الجبال بيوتا توسي غرو کی خپل خونی جوړی کوي و من الشجر و نو کی خپل خونی جوړی کوي و مما يعرشون بلند جوړی کی چتونو کی کونجو کی پلپا چو کی پوسا دغه جوړی کی جون تخپلی خونی جوړی کوي اس نحل وقسا خبري چ انیم کیلو شہد جوړوالی د پارا 35 لاکھ 35 لاکھ آغا وزار کوي 35 لاکھ وزار نیم کیلو شہد بیگنو جوړوالی ته پارا 50,000 ګلونو رس څکل اوخري هغه بیگنو غلاوزا هغه نه بعد بیا یو کیلو بیگنو جوړوي انسان ته پارا 50,000 ګلونو نه وانتی شان سره چې 60 کیلومیٹر وریتی سفر کوي رس ټولولی د پارا او قرآن کې الله رب العزت چې ثم کولی من کل ثمرات و بګنو غلاوزو لوړ شي تو سی ټولا اغا میوی در سره وخروي فصلو کې سبل رب کې ذللا د خدای کوم تاسو د خیلی دیاری دی هغه باندې مزالی و کوي یخرجو من بطونها قسم معرفت د جنه ملويږي الله رب العزت معرفت یخرج من بطونها شراب مختلف الوانو دی اوی خیٹو نا بیا دسی یو چیکلی شاید توسو تا ملوی گی مختلف الوانو قرآن دی او سوری نحل چاگر رنگو نا مختلف دی جنا چندے رنگ کی دی جنا سپین رنگ کی دی جنا زیر رنگ کی دی جنا سونی رنگ کی دی جنا خرما رنگ کی دی داگا مختلف الوان خود چنگی دی فیه شفا ان لناس ما دگو بگنو کی توسو تر پارا شفا و گرزوالا اللہ رب العزت دی آئی ما توسو تا شفا و گرزوالا ای جلد بیماری دیوی زخم بیماری دیوی بگنورنی وچا شفا دی وڈو که بچای اکثر زنواخی دا خونو کی دا مسالا مشکلات جوڑی گی وڈو که بچای بیشتاری که منا متیازی چی حقو دا پارا داغا تبی آئی چا حقو دا پارا چو چمچی شهد ویر که آغا بیماری ونا ختم کی گی وڈو که بچی تخلی دی اتو تخلی دی وچا تخلی دی چو چمچی حقا شهد ویر که آغا دا پارا شفا دی اندی شان سرا یو انسان چربے ولی کوی موٹا دے چربے دے پارا امام رضا علیہ السلام دیا یو صلوات واسطے اتم امام باندی مولا دی چا سو بیلا گرمو بو کی یو چمچ آغا شہد ملو کا ایتا چربے واسطہ با ولی شی چورا بیمارے او دا پارا شفا دے قرآن دی چا فیہ شفا ان لناس او دوی کی چو چو قسم تا دی ایو تا ورکرز نہیں چاگا کور کبھی یوی میر دے میر چاگا تا عربے کی یعصوب نوی لیشی خباری عربے کی یعصوب نوی لیشی ویلی ورطا وی لیشی یعصوب دیواجی نا چا یعصوب کار داوی چا کلا انوری خلاو سی گلان رس واخی بیارچی دوبارا دنبکی تا داگا یعصوب چکم دے ایدی کار داوی چا اگا بینوی چی تا خرابی ونی نا ونی تا دارا بے کی شجر نی آئی خرابی ونی نی کچی ری رس رخست دیوی اگا بیا دوی حسی کوی مڑکوی مغال تا که خکولی گلانو نا تزا گلانو نی رس رخست دیوی اگا ننا پریگا دی دیوی چی نا یعصوب نہ ہوتے آئی یو یعصوب دادے یو یعصوب اسلام کے رسول اللہ دی یا علی انت یعصوب الدین یا علی
مبتدی دین یا صوبیه چه مطلب اهل سنت علمی دین سبت ابن جوزی دی آئی چل دی واجنا امام علی تا یا صوب دین نی آئی چاقب محشار ریزی بوندی جنات و جهنم مانجا ویلور دی کسی با چه ایچو شجرا و نسل خراب وی اقب دوی حصی کوی ایچو چه نسل پاک وی اقب جنات بی آئی لکه څنګه هغه خلاو صاحب بعد وخمل موي یا صبح نو دی لشي امام علي پہچان ده حلال زاده او حرام زاده او دی واجنه رسول الله دی ته يا علي لا يحبك الا من طاهر الولاده ولا يبغضك الا من خبيث الولاده يا علي یاد وساتا چوک چ تو سم محبت لري پويشا ياغه نسل و مور پوکا ده کوم کا چ تو سا بغض و کینه لري پويشا هغه حلال زاده نه دے سترگی بھئی موتو سو میان دو قیامات ریزی بوندی آس کیوی چو موتو سی دا علی مین کی روڑیو قرآن کی آیا دے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعلو لهم الرحمن ودا چو آگا کسان ان الذين امنوا بس دا پنجو منٹ کی ختمام تو سے مستری کڑا لوئی ان الذين امنوا اگا کسان چا ہوئی ایمان را وڑے دے وعمل الصالحات و نیک اعمال کوی دات وی ڈپٹ ای دی دات وی اعمال دی سیجعل لهم الرحمن ود اللہ رب العزت بد خالق اس رو کی دغو کسانو مودت و چوی محبت دا پارا اسی مفتی کی نمی لویگی پکور دی دا دوا امالا انسان وکی چو وکی امال صالح پو جای روڑی بیام مؤمن وی اس روشوی وقت سوی پورا کائنات کے مؤمن چوک دے ایمان ایچو زیاد دے او دویم دا وقت سوی چھ عمل صالح نیک عمل ایچو زیاد دے نو عمر فاروق دے آئی حضرت عمر دے آئی چھ ما رسول اللہ نواوری دل چھ رسول اللہ دے آئی چھ لو ان سماوات سبع والعرزین سبع وزعت فی کفت و وزع ایمان علی ابن ابی طالب فی کفت اخرى لرجح ایمان علی ابن ابی طالب چھ ما قسم دے ما رسول اللہ نہ واوری دل چھ کچیری اسمان و اسمہ کی دا ٹول کائنات دا تلی ایو سیرتا واچھاوی دا تلی بل سیرتا دا علی ایمان واچھاوی نو دا علی ایمان طلب زورا وروی دائی ایمان دے دے امام علی علیہ السلام اس عمل صالح نیک عمل چو زیاد دے نیک عمل پا المنزو نشی تلائی نیک عمل پا روشو نشی تلائی پا ترو نشی تلائی نیک عمل کل وقتی یو گزار ہم کفی دے اجا کا خندق رسول اللہ ویلہ چھ ضربت علی فی یوم الخندق افضل من عبادت سقلین دا علی یو ضربت خندق ریجی باندی دو طولک کائنات و عمال افضل دے چھ کل ایو انسان یو گزار طولک کائنات و عمال نا بہتار دے نو اگر تر ریاست سال زندگی با نیک عمل چورا مقامی نارا حیدری خمون رسول اللہ چو گختل نیرن دولات گختو نیرن مال و متاو گختل نیرن خونی اسمکی گختلی نیرن جامی و خوراک گختلو طول خالق رسول اللہ تراغلل بگام یاد بیان کو چا سمنون ایراوڑی دی و خانی ڈاک کری دی راغلل رسول اللہ تا یا رسول اللہ تموتا اسلام و خیلو تموتا دین و خیلو تو مت المجر نزدا کو تو رجار دا وخیلا دا غا اجر دے واخلا رسول اللہ دو دیدہ ٹولا دا سرا یو سوئے دا کا کپڑی مروڑی دیدہ مولو ما تو مروڑی دیدہ ٹولا دا سا یو سوئے قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المبدتا فی القربا زد تو سنے ہی چنہ غوڑوں کہ غوڑوں یو شائز رسول دا نہ غوڑوں الا المبدتا فی القربا ایمو اہل بیت سره لگ محبت وا کوئی
هیڅ دنه نه غواړم مې مهال به تاسو سره مینا وکوي خبرې نن مې یو ځای کې یا ربه معین الخطبا یو کتاب دی نجف له مځون سره وړو نن مو نه پام شو خلاص مکو یو شای مو پړو کوي له ایران کې یو کاس وو متمی و تاسو غونتا بازار ته لړو خونی کې برا کاما وا برای روخته یو دوه کیلو چوری رخصتی برای لپاپی کې رخصتی دی د محرم شپې ورځې روان و لیاری کې ویلی دلو سی وو مطبخانی کې مطعم شروع دی ایوی مطبخانی کې مطعم شروع دی ویلې دو تاسو غونتا مؤمن و تاسو غونتا متقی و محبت و مطعم سره ویلې اغنا بعد زړه کې ویلې چې مطعم دی ثواب دی او تکی بنوم ارنو و تو کیناستو مطعم کې متام کی کیناستلو متام خاتم شو متام نه بعد ایران کی خوشتا دلتا خدای ټولو ته توفیق ورکا خصوصا دسترخوان امام حسن والا چاوی سبی لگوی بهار اوس یاد مخامیاوی شربات وغیرہ او به هغه ته هم تاسو حساب سره خلو ښه خبره ده نو ویلې متام نه بعد چایو پروگرام یالتا چایو پروگرام لګیدو دو نوس ده دیدا چای ویلو شوی چای چوا چیکلی لګی پیکاوی ادوا دری برګلی او سنو سو دیدا برې برافي رخصتي والی پاپي کی موټه کو لګای ځونتا وچ والا پیالی کی لګای لګای ټولو تا وچ والا څوک سونو تا برا ای دوی ورې ته تیری شو والی د اخی جامی والا یو مولانا علی متقی پرهیزګار انسانو هغه سره دو کلمې لو شو دیني غاګ وک ویلې ته څنی کمال کړي دې ویلې ویلی ویلې خوب کی خبره محشر ورې ځوا ویلے وم لیدلو چھ امام حسین علیہ السلام روتلے دے ور سارا زوائی علی اکبر دے تولو نمی دلی کی کم کم کاس ویلے چھ امام تام کی نوز دے اکبر زوئے نمائی والی کا اے توسو قسم پا ممبار دے توسو نماد نن مجلس کنا لکائی لیشی کم کاس متام کی نوی اے توسو دے میرانا یا باس والی اکبر نمی لی کی بګیدا عربی کې نو هیور باندې جوړې دي دغه شی باندې څه ویلې اغنا بادي نمیلی کلی وی تو نما یا ورکی والی کلی چی دی نما یا ورکی والی کا ویلې نو دې څه خدمات کړې دي ویلې چې دې کا ډېر خدمات نه وی کړې اب برای استعمال کړلا او ته سبیل سپک نه کړو دا حسین سبیل چکم لګی دی لیدا او بغدا شربات چې ویلې نو وی هي سی ورکی واخې و درې ګوتا شرمې ګوې ما و درې ګوې کا حجی کربلې او ب چوتا ویر کوې ای تاسو نماد زهرو بیبی طبیعت سی بس اسی سونه ګرامي روحلم مطلی په ټوله ار ټول کړل وخت لمنې کې ګونځې هیڅ نشتا څو جملې تاسو نه مازیرات غوړ خدای خیال هغه باندې رحم وکا تاغه خروغ د علی ازار مصیب وکړل حق ادوش ولو صرف چو جملی چونکی نن دویام محرم دے نن دا علی مرانے لور زمہ کی بودی قدام دا کربلا کی خلالو سن 60 ہجرے وا سن 60 ہجرے کی ایو کاس نظمہ کا صفوش والا یہ گوی دکان ایو کاس نظمہ کا صفوش والا سن 60 ہجرے کی اغنا بات یو پلید انسان روغللو چې نمای هم یزید دی او دیا پلید خدای لعنت یزید باندې والی هغه تخت باندې روغ و کرسی باندې روغ و ولید بن اتیبا دی ترزوای و دی گورنر و خبر مدینی کی خط یو ته ولیکلو چې حسین علیه السلام ته سره راوغواړه بیعت بله واخله امام حسین علیه السلام کور کې دی وار وټ کیدو یو کاسید راغلی دی او تیڅ چاله دی او دی د دربار دی وخت دی امام حسین ویلا تا موتا د امن نبریږي مخې وړولو عباس اورور ارڅا تیار وشه اکبر ازویا ارڅا تیار وشه اتلس بنی هاشم جون سراک و امرهم بحمل صلاه ورته ویل خلیل اسران شو جون سره دور یار واخلو اتلس بنی هاشم ځان سره تیار کړل دربار ته لړلو ټول دا ور سره نو اتل امام حسین ته ویل نه تاسو ایمان وځوي ایم ور سره خبرې دي هو کا پوه شوې چې ایمو خبرې سخت شوې عباس اورور بیا ور نوازا ټول وی لړ دی بهر مروان ناز دی ولید سره څنګه تا چمچای وو د ولید ولید ورته خط پیش کو چې دا یزید طرف نه دا غا رساله خط راغله دی
بیعت وکا او دې شپې چو بیعتونه کړی دي مولا دور دی پریږده لوس به هو وتوس به هون ونن زرو وطن زرون پریږده سبه لبسی وبکسو اینا احق بالخلافه والبیعه چې تاسو کې زد خلافات حق دارې یم که دادې ډېر ښکلي خطبه او هغه جملې ادا کړي خو چونکې وخت نزک دی نه دی آیم خوب هغه نه بعد چې کله دا جملې ادا شولې پاڅېدو امام حسین سبیله به خبرې کوو واپس روتو مروان خپله نجسه خوله د ولید غېږ ته نږدې کړه و دی ده که حسین دربار نه روغ ووتو بیا لاس ته نه راځي دا جمله ادا کړه د امام حسین غېږ ته خبره راغلله مخې یو ته تاو کړلو و دی ده یبن سرقا د شنو سترګو ښځې زویا تا د حسین قاتل خبره وکړه یو خو دلته خبره اوچاته شوه هلته عباس دروازه ماته کړله عباس رانووتلو سره علی اکبر دی نیوم نه توره را وبسله ویلې وروره چا د سره آس که خبره وکړله مټونی لوس کې خو څه نه وروره دا د نیکه مدینه د جنګ مقصد منیشتو عباس علمداری خاموش کړلو اټوله روان شول خونی طرف ته د مزال کوي سترګې وغړولې استه دسته امام حسین عباس د نه بریخي چی شوالو عباس چه کلی چر تا سترگی وگره والی کسی ده چه عباس ورو ورو روان ده جان سر ده جاڑی مولاوی رغلو او دی عباس ورو را ده جاڑی ویلی ویلی جاڑم ده دیواجی نه چه زخی جل شوی یوم ویلی اغا ویلی ویلی خاکا اوز خونی که ما تا ده علی میرانه لور وی چه عباسا ده زنداوی ورو حسین سار خبری که دلی زبت چه جواب برکوا ویلی خویگی که ونی لوچه نا عباسا خیر ده خپا نشی ارچا داد جنگ جای نده خوز حیران دیده یوم چه عباسا تا دا ارمانی دور لفظ برداشت نشی کوای ای کاش لک زهن بوزوی فریاد نگارن تویا محرم ده ای کاش عباسا چه کلد لسم از دیگار و یو جل خیمی وسوالی ارمانا خیمون رواتلا چه کلد خیمون رواتلا گزوانو سر مخ پت کرده و تب آقا وقت سنگی برداشت کهی طول مطالب ما پریخ لاله ورورا ما صحیب ما پریخ لاله اخیری جملو تر اغلام شپی لاره لو نکه کابرتا ورور کابرتا زهرا بی بی کابرتا غیا نه آیام چه طریقی سا چه چه شان سوکات سا خو خور تویلا خوری وشا مدینه دا وسی دلی جای نشو با دی بی بیانی تیاری که چه صبیلا سفر کهو سبیل اوس روایت عبدالله ابن سینان نه دا هغه کس و چه امام حسین تا بی خطون اوڑل کوفی تا دا دی چه زر اقلام دا خطو سلسلی که امام حسین سر ملاشم ویلی خود چکل بنی هاشم تا نغدیش ولم محلی تا واموریدل چه حسین دا کفیرا تیوروی روان ده ویلی وریان ودریدلم سترگی موغڑا ولی بنی هاشم چولیگی امام حسین کرسی باندی ناسته حکمی وکو چه عباس ورورا کجاوی راولا ولگا و کجاوی ولگی دی چالویخت کجاوی بی بیانو تا ولگی دلی اغنا بعدی حکم وکو چه عباس ورورا بی بیانو تا وی چاشا اوس روزی کجاوو کی که نوی یایی تا در روی دی یایی سترگی وڑا در روی دی یایی چه ما پام کولو چه دی ایوی خیمی پیچا ایوی دروازی پیچا آس کشولا وملی دل چه یو کل نو جوان وڑ که و ایوا ارمن ایلوس ننیولی دی که جوی تراب دی راوستا ما اون پختن وکا چه دا چوک دی ما تا دی چه دا قاسم دی دا حسان یتیم دی مرد که جوی تخی جوی لک تیم تیر شولو ویره یو کل شبیه رسول موالی دلو یو کل جوان دی ایوا سننا ایلوس ننیولی ولی ده کجاوی تا دی خجاوی بختن مو که چونه دا چوک ده مو تا دی چه علی اکبر ده مرد کجاوی تا خجاوی ویلی لک تیم تیر شوالو یاما سترگی مغڑا ولی میرانای باس رو تلو بنی حشیم و محلی که سوری وکڑا او خالکو دروازی نا چوک رو نزوی غاگی وکو زهیران شوالو ویلی حسین یا کرسین پاچی دلو بام کولو و ایز خرجتا امرعتانی من الدار سترگی مغڑا ولی چه دوی دینکا درمانی خیم رو تلو
علی خونی نا سترگی مغڑا والی دا علی میڑانے لونی دی چا آگوی پیچھے بکرے دا خور سر چکی گی روغ لالی ابو سلام دور وتا زنگون ویلو و ایوا ارمنا حسین مٹنونی وللا که جاویت سپارا کرلا ابلی ارمنی تدی چو خوری سپارا شوسا سفار کهو ایچ آگه سار ٹیٹ کرده ده نت سپریگی بیادو دی خوری سپارا شوسا مزال کهو نت سپریگی اخیری که دو دی ورورا ما آگا کا سپارا کی چبیای ولا سموری جی کربالو کی آموز پروی ایو جلی حسین مخکو سجاد زویا روشا ترور زینب دک جاوی تا وخی جاوی